روف هم پکې مړه دی او هغه مننه کوم مخامخ چې ماته کوم ملګري ناست دي نصیر سر صاحب دی چې زما ډېر زوړ شاګرد دی خو بس لږ دغه نه پرهیز کوي او اکثر زه درته وایم چې که یو څو پروګرام دې وکړو نو انشاءالله چې موږ سره به دا بوج کم کړي بیا به تا پسې خلک راځي خو بس نه را مخامخ کېږي خالد نواز ورور راته ناست دی مخامخ سهیل ننګیال صاحب خو تاسو پېژنئ خو د ما بالکل ړومبی ټیر دی سعود دی را سره او رمیز نادان دی بریال وفا صاحب دی او بل څوک مې پاتې کړي دي مجنون هم را سره ناست دی نو اوس لیلا خو کوم مخې راولو لیلا را سره نشته تاسو نوم سره جي وحید الله هم په ړومبي ځل ناست دی نو بس دغه ملګري را سره ناست دي او مننه کوم د ټولو صحیح ده بس منظر صاحب فاروق خان لندن صاحب فاروق خان په لندن کې زمونږ یو ملګری دی او ما سره اوس خبرې وشو نو زه وایم چې د هغه ته پکې په دې پیل کې یو کلام ډالۍ کړو بس بیا به جی ها بالکل فاروق خان سره زما خبرې وشوې په لندن کې دی هلته ژوند کوي او بالکل ورته کلام ډالۍ کوم فاروق خان د ړومبی کلام به تاسو ته ډالۍ کوم وایي چې سوړ زما د ننګ او د غیرت بازار دی ولې کړو سوړ زما د ننګ او د غیرت بازار دی ولې کړو ربا ژوند مې رنګ د بوډۍ ټالو دار دی ولې کړو ستا اسلام عرب نه هم سیوا په پښتنو کې دی ستا اسلام عرب نه هم سیوا په پښتنو کې دی دا خو ستا د هر جنت قابلو خوار دی ولې کړو خدایا یو پنجاب دی که پښتون هم د سړي زوی دی خدایا یو پنجاب دی که پښتون هم د سړي زوی دی هلته د جنت کړو دلته سور انګار دی ولې کړو زه خو ستا فرعون ته د وخت نوی موسی شوی وم زه دې ورته ټیټ کړم پلار خوځوم پلار دی ولې کړو زه خو ستا فرعون ته د وخت نوی موسی شوی وم زه دې ورته ټیټ کړم پلار خوځوم پلار دی ولې کړو زهر د شونډو نه راساسي په خبرو کې دا خو د ادم سوچه بچی او مار دی ولې کړو زهر د شونډو نه راساسي په خبرو کې دا خو د ادم سوچه بچی او مار دی ولې کړو خوی د باز ورکړو کور دې ورکړو د سپین غر په سر بریال صاحب خوی دې د باز ورکړو کور دې ورکړو د سپین غر په سر بیا چې موقع راغله د کارغانو یار دی ولې اوس یې ټیټوي د زقوم دومره غوندې بوټي ته اثر صاحب اوس یې ټیټوي د زقوم دومره غوندې بوټي ته بیا نو تا نظر شمه خو دنګ چنار دی ولې کړو او اوس یې ستا دنیا د ماتېدو نه بغیر نه پرېږدي شنډه اونه خوه پښتون سور انار دی ولې کړو خدایا باچا خان به د پنجاب کې پیدا کړی خدایا باچا خان به د پنجاب کې پیدا کړی خدایا د دې خرڅو پښتنو سالار دی ولې کړو دومره د لګان دي یو منظر دی هم د لخو خپل بچي به خوار کی د خوشحال په لار دی ولې کړو ډېره مننه جي ډېره مهرباني